افغانی د کلدارو په سیر د زوال په لور روان ده. دا چې د افغانی ارزښت ساتلو لپاره طالبان باید کوم شپږ کارونه وکړي، جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. افغانی مو ملي هویت دی او د ارزښت د لاسه لوېدو یې سخت خواشینی کړم. که وضعیت همداسې دوام وکړي نو لرې نه ده چې افغانۍ د لا پسې بې ارزښته او سپکه شي. د هېواد او ملي هویت په خاطر په اوسني بحراني وخت کې د افغانۍ د ثبات لپاره څو ټکو ته اشاره کوم او ګویا اړوند محصلینو ته ورسیږي. لومړی، د نغدو پیسو د نشتون پر بنا ویلی شو چې ډالرو ته تقاضا کمه شوې، اما بیا هم ډالر ورځ تر بلې د افغانۍ پر وړاندې پورته خیژي. واضح خبره ده چې ځینې مشخصې کړې او په ځانګړي ډول صرافان د یو ایتلاف په رامنځته کېدو د ډالر نرخ کته پورته کوي. د طالبانو اړوند چارواکي باید پرې نږدي چې صرافان د خپلو شخصي ګټو په موخه د ډالر نرخ کته یا پورته د افغانۍ ارزښت سپک کړي. دوهم، که د دې اختلاف مخه نیول کیږي نو صرافان لپاره د ګټې بدیل باید وړاندې شي. پخوا بانکونو او صرافانو ته د افغانستان بانک کپیټل نوټ چې د ثابت سود پر اساس و عرضه کول، اوس باید د طالبانو چارواکي د کپیټل نوټ شرعي بدیل چې الودیا یعنی لنډمهالي سکوک او د ورته نورو ډیرو بدیلونو پر وړاندې کولو صرافانو ته د ګټې زمینه برابره او د افغانۍ پر خلاف د ایتلاف رامنځته کیدو مخه ونیسي. دریم، په فوري ډول دې د ډالرو د قاچاق مخنیوی وشي. دا کار که د الوتکو یا پولو له لارې کیږي باید عاجل مخنیوی وشي تر څو ډالر مارکیټ کې پاتې او تقاضا یې پوره نشي. څلورم، د طالبانو چارواکي باید خپلو څرګندونو کې لږ ډیر احتیاط کار واخلي. د دوی خبرې مستقیم پر افغانۍ او مارکیټ اثر کوي. دوی د دې هېواد راتلونکي ډاډمنتوب او ولس ته د خوندیتوب په باره مثبتې او له هیلو ډکې څرګندونې وکړي. پنځم، د لومړنیو توکو نرخونه د کنټرول په خاطر باید دولت په مارکیټ کې په مستقیم ډول مداخله وکړي. د سون او نورو اړین لومړني توکي دې عاجل له نورو هېوادونو وارد کړي او د خپل قیمت دې ولس ته وړاندې کړي تر څو د فرصت طلبه تاجرانو د ډېرې ګټې مخه ونیول شي. شپږم، پاکستان او ایران کې چې موږ ترې واردات ډېر لرو، که چیرې امکان ولري نو له دواړو سره دې خبره وشي چې په موقت ډول د سوداګري په خپلو اثارو ترسره شي. ګر چې دا وړاندیز به د WTO له لورې مخالفت سره مخ شي، خو که چیرې اوسنی وضعیت په پام کې نیولو سره د ډیپلوماتیکو لارو خبره شریکه شي، امید ده چې ومنل شي او دا کار هم د ډالرو تقاضا کموي او هم د خپلو اثارو ارزښت لوړوي. لیکنه د اسدالله مبارز. درنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ نظریات مو کومنټ کې راسره شریک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.